السلام علیکم دوستانو، امید ده چرو او جوړ بوي او د صحت په جامي کې بوي. نن دا ویډیو د داس سکالرشپونو په باره کې ده چې هغه خاص کر د افغان ریفیوجیز لپاره، یعنی افغان ریفیوجیز هغه افغانان چې په پاکستان کې اوسیږي او د پی او آر کارډ لري، نو د هغوی دپاره ده. د بعضې نیم سکالرشپونه داسې چې د هغې ټیسټ چې دی هغه نه اخیستل کیږي، لیکن هغه په دې بنیاد باندې کیږي چې هغه ستا کوم ډاکومنټس دي هغه چې کیږي او تا نه بیا انټرویو اخلي د هغې په بنیاد باندې، او د دې ستا ډاکومنټ چې کله چیک شي او ستا حالاتو ته وګوري، نو د افغانانو دپاره یې داسې سکالرشپونه چې هغې کې ټیسټ نه وي، نو ستا په کاغذونو باندې ډېر فوکس وي چې آیا دا کس د سکالرشپ دپاره قابل دی یا نه دی. مطلب د حالات د وجې نه هغوی ته یا څه د پیسو سکالرشپ یا د تعلیم چې وي، نو هغه د انټرویو په بیس یا ستاسې ډاکومنټ چې دي هغه چې کیږي د هغې په بنیاد باندې ستاسې چې دی سلیکشن کیږي. اوس لکه څرنګه ډافي سکالرشپ ډافي سکالرشپ هغو کسانو دپاره وي چې مطلب هغه دا چې دی هر کال یې اناؤنس کیږي، د افغانان چې کوم دي په مطلب پوهنتونونو کې سبق وایي او پی او آر کارډ لري، نو د هغوی دپاره وي، نو هغه د میاشتې چې دی بیا دوی ته پیسې میلاویږي، نو هغوی خپل هر کال چې دی دا سکالرشپ اعلانیږي، هغوی بیا ډاکومنټس چې دي هغه ورنه غواړي د ایمیل په تھرو یې ورلیږي سبمټ کوي، بیا دوی چې دی انټرویو دپاره هلته ورغواړي. نو داسې اوس چې زه دا مخکې ویډیو جوړوم، دا چې دی دا همداسې یو سکالرشپ دی د افغان ریفیوجیز دپاره دی، نو دېرش سیټونه دي. دې کې به هغه افغانان سلیکټ کیږي چې کوم د هغوی کاغذونه مکمل وي او دوی ته ښکاره شي چې مطلب دا کس د سکالرشپ دپاره سوټیبل دی، مطلب هر لحاظ نه دا کس چې دی دا مکمل دی او سوټیبل دی د سکالرشپ دپاره، هغه کس به سلیکټ کیږي. په دې سکالرشپ کې به دوی ته میلاویږي د میاشتې 150 روپۍ او یو لیپټاپ به ورته میلاویږي. او که چیرته مطلب دوی مخکې هم ښه کارګردګي وکړله په تعلیم کې، نو ښه ریسپانس میلاو شي د هغوی طرف، یعنی ښه جی پی ای وی وړه نه، یعنی ښه نمبر یې واخیستې، نو هغه به مخکې تعلیم دپاره بیا جرمنی ته هم لیږل کیږي. دا د دوی چې کوم ویب سایټ دی د هغې طرف نه چې کوم دا خبر لیکل شوې ده، دا زه تاسو سره شیر کوم. نو دې سکالرشپ نوم دی هین سیډل سکالرشپ فار افغان ریفیوجیز، یعنی چې افغان ریفیوجیز دپاره دا سکالرشپ دی. او دې سکالرشپ په باره کې چې نورې کومې خبرې دي، هغه مخکې د دوی د خپل ویب سایټ نه موږ ګورو چې دې دپاره کوم شیان ضروري دي، او دا سکالرشپ ته به تاسې څه شی شی جمع کوئ او ورته ایمیل به کوئ بی. دا راځئ موږ مخکې د هغوی د خپل ویب سایټ نه ګورو. نو دا هین سیډر سکالرشپ فار افغان ریفیوجیز ان پاکستان دا ویب سایټ دی، موږ به تاسو ته لینک درکو. نو چې تاسو کله لینک کولاو کوي تاسو به دې ویب سایټ ته راشي. اوس دلته موږ ګورو چې مطلب دې سکالرشپ دپاره څه څه ضروري دي او څوک ورته اپلای کولای شي. لاندې موږ راځو دوی چې کوم الیجیبلټی کریټیریا ده هغه موږ ګورو یو یو، چې مطلب دې ته څوک څوک اپلای کولای شي او څوک اپلای نشي ورته کولای. دلته تاسو کتلای شئ چې په دې ځای کې لیکلي دي الیجیبلټی، مطلب هغه ضروري شیان او هغه خبرې چې مطلب د دې کس چې څوک ورته اپلای کوي هغه سره تعلق لري، چې باید دا خبرې هغه سره د کې باید وي. نو دا یو کریټیریا ده دپاره. او ټولو نه اول ضروري شی چې دی د سره پی او آر کارډ، یعنی پروف آف افغان ریفیوجیز کارډ چې کوم یو دی. دوهم چې دی د دپاره دا ضروري دی چې دی د پاکستان په کومې یونیورسټي کې انرولي، یعنی دی ریګولر سټوډنټ هلته سبق وایي. صحیح دی، په کومې یونیورسټي کې هم چې دی سبق وایي. دا سکالرشپ چې دی دا د لیسانس او د ماسټرۍ دپاره، یعنی چې څوک ماسټر کوي لګیا وي او چې څوک په یونیورسټي کې هغوی دپاره دی. نو دا تاسو کتلی شئ، دا مره نږدې هم کړو. دریم نمبر چې دی آؤټسټینډینګ اکیډمیک اچیومنټ، مطلب د چې کوم هغه تعلیم چې کوم دی کوي، نو د ده پرفارمنس چې دی دا لږ ښیي.
نو دې کې تاسو دلته کتلی شئ څلورم نمبر باندې چې دی موږ سره سوشل انوایرمنټ سچ از کنټریبیوشن ټو پاکستان ریفیوجیز کمیونټي، مطلب چې دوی کله د سکالرشپ ته اپلای وکړي او بیا سلیکټ شي نو دوی که داسې سوشل کنټریبیوشن داسې کم ایونټس راځي دوی کوي بیا دوی سا اخلي چې په دې باندې مطلب دوی راځي. درته وایي ویلنگنس ټو پارټیسپیټ ان ایچ ایس ایف پاکستان نیشنل ډایلاګ فورم اینڈ دے آر پارٹنرس ڈیموکریٹک اکیڈمک اینڈ پروفیشنل ٹریننگ پروگرامس، چکل مطلب دوی سلیکٹڈ شی نو دسی چ کم ایونٹس راضی نو دوی چ پغی کی ساخلی چ پدی باندې دوی راضی. پگم نمبر باندې منگ سراضی انٹرسٹ ان پریپیئرنگ فور اینڈ اٹینڈنگ ریجنل اسٹیبلٹی ریلیٹڈ ٹو نیشنل اینڈ انٹرنیشنل ایونٹس، مطلب جیسے ریجنل اور جیسے انٹرنیشنل ایونٹس نوٹس کم جیسے پروگراموں نے دوی پہ کے راضی پروگرام کے راضی چ مطلب تاسی پہ غی کی ساخ لئی چ پتی دی مائیں تاسی راضی آستئی پدی مائیں مطلب تاسی خواہش مند آستئی چ چ مسئلہ درتا نہیں. پوم نمبر باندې راضی افغان ریفیوجی اسٹوڈنٹ ہو آر فیمیل اور ٹرانس جینڈر آر ہائیلی انکریج ٹو اپلائی، مطلب ہاں افغان ریفیوجیز فیمیل یعنی خزی او ٹرانس جینڈر مطلب چکم شیمیل دے او منگ ناغور تچ دے اغوی بھی ہائیلی انکریج ٹو اپلائی، مطلب اغوی تا پریوریٹی پسٹی مطلب چا اغوی اول بخیال دے اغوی کی چا مطلب اغوی سیلیکٹڈ کی. بل کوشچن دا دے اپلیکینٹ ہو آر آلریڈی ریسیونگ اے فل اسکالرشپ فرام ایچ ای سی اور اندر، مطلب دا چ دس کس چاغا آلریڈی یو اسکالرشپ اخلی فار ایگزامپل چمنگ دے پر مختلف نور اسکالرشپوں راضی چاغا ایچ ای سی سارا ریلیٹڈ لکھے علامہ اقبال اسکالرشپ دے ڈافی اسکالرشپ دے نو چا دا اخلی نو غوی ورتا اپلائی نشی کول زکا چ دو غوی ریکارڈ چ دے اغا ایچ ای سی سارا آلریڈی پروتی التا. لاند آخری کوشچن بل دا ایچ ای سی پاکستان ینگ لیڈر نیٹ ورک ایچ ای سی فیلو ویل انکلوڈ آل ایچ ایس ایس پی ایلومینی، پدی کے چکم ایچ ایس پی ایلومینی اسٹوڈنٹس دی دام پکی انوالی نو غب دوی سرا از اے لیڈر بیا دوی ور سرا کار کئی. لاند آخری کوشچن کے دالی کی اسٹوڈنٹس دیٹ کور اسکور ویل اکیڈمک مے بی کنسیڈر فور ایڈیشنل اسٹڈیز ان جرمنی، مطلب پدی پروگرام کے ایک دوی چکم اکیڈمک پرفارمنس دا آغا خو زبردست نو غوی کے دایشی چ ایڈیشنل پروگرام دا پارا اسٹڈی دا پارا جرمنی تام دوی ولیگی. نو دا ایلیجیبلٹی کریٹیریا وا هغه کسانو لپاره چې څوک ورته مطلب اپلای کولای شي چې دغه شینه مکمل دوی مطلب دوی طرف نه کلیری به دوی ورته اپلای کولای شي. اوس لاندې راځو ریکوایرمنټ چې کوم ډاکومېنټس دي لپاره چې مطلب تاسو بچی شي چې ورته لیږي دي ځکه تاسو لیک کتل شي ریکوایرمنټ ډاکومېنټس ټول نو اول چې د اپلیکیشن فارم چې هغه به تاسو ډکوي. دوم نمبر باندې دا کور لیٹر، کور لیٹر سمپل ورڈز کې دا درته وایي ما چې مطلب تاسو خپل بارے کې کوم یو تعارف دی مکمل اکیډمیک استا خپل چې فیملی بارے کې مطلب خپل تعارف به ورته کوي دس یو دو پیجو کې میکسیمم زیات نه زیات دو پیجا شارټ سی وی د خپل اکیډمیک چې کوم تاسو نه تعلیم بارے کې دا شارټ یو سی وی غونتی به ورته لیکي. ان اکیډمیک ایڈوایزر بریف لیٹر آف سپورٹ، مطلب دس یو کس تاسو یو ګوري چې کوم تعلیم یافتہ کسی اغا تاس تا دسی ہو کی یو نصیحت پتور باندې یو لیٹر ہو لی کی نو اغا بم ور سرا سبمیٹ کوئی. پنزم نمبر باندې دے اپ پکچر اپ یور سیلف، یو خپل زانی یو پکچر پاسپورٹ سائز دا بور سرا کوئی. شپغم نمبر باندې دے ستاسی چ کم پی او آر کارڈ دے غیب تاسی یو سکین تصویر چ دے اغا ب او باسی دے سرا بی سبمیٹ کوئی. وم نمبر باندې اسکین اپ یور میٹریکولیشن انٹرمیڈیٹ ڈپلوماز، مطلب ستاسی چ کم د یو لسم او د دو لسم چ کم سرٹیفیکیٹ دے غیب سکین تصویران ور سرا پدی فائل کے ایڈ کوئی دی مکمل شان بہ یو فائل جوڑوئی. پاتم نمبر باندې پروف اف انرولمنٹ ان پاکستانی یونیورسٹی امپروو بائی ہائر ایجوکیشن کمیشن، مطلب دسی پروف اف انرولمنٹ چتا دسی پی یونیورسٹی کے ت رجسٹر دو غوی پروف پت ایچ سی نہ راخلی چہو دا کس د دی یونیورسٹی کے منگ سر انرول دے او سبق وای نو اغه پروف انرولمنٹ بت راخلی یونیورسٹی نہ. آخری کے دے پنہم نمبر بانی پریویس سمیسٹر ٹرانسکرپٹ، مطلب چتا اس مطلب تو پیو درم سمیسٹر کے نو دا دوام سمیسٹر چکم استا ٹرانسکرپٹ دے یعنی ڈی ایم سی سمپل ورڈ ڈی ایم سی بتا راخلی پدی فائل کے بھائی ایٹ کے اور بیا بچے ہو کہ دا فائل بتا سی پدی ای میل باندھے سینڈ کا ہوئی ای میل بدل تتا سے درکڑی سبمیشن ای میل تے آمنا ڈاٹ اختر ڈاٹ ایٹ دا ریٹ ایچ ایس ایس ڈاٹ ٹی ای،
نو په دې ایمیل باندې تاسو خپل ډاکومنټ چې دا به ورته سند کوئ. دا کوم چې نه دانی ما تاسو ته وښیو دې به یو فایل جوړوئ. چې کله تاسو فایل جوړ کړو نو دا به په دې ایمیل باندې تاسو سند کړئ. ان ریسپانس به تاسو ته هغوی طرف نه ایمیل راشي. بیا چې کوم فردر مطلب که ته سلیکټ شوئ نو تاسو ته به ایمیل راځي د دوی طرف نه. نو دې پروګرام ته تاسو داسې اپلای کولای شئ د ایمیل په ذریعه. دې ته نه ټیسټ ضرورت دی نه د هیڅ شي ضرورت شته. نو دسې تاسو خپل ډاکومنټ لیږلی شئ چې کله دوی ستاسو ډاکومنټس ویریفای کړي چې سي طرف نه مکمل ستاسو ویریفیکیشن وشي او تاسو د هر لحاظ نه مکمل یاستئ نو تاسو په دې سکالرشپ ته بیا سلیکټ کیږئ او چې کوم دوی شیان کودلي هغه به تاسو ته میلاویږي. نو دا مکمل پروسیس و د دې سکالرشپ هینس سیډل سکالرشپ فور افغان ریفیوجیز ان پاکستان. نو دسې تاسو کولی شئ چې خپل ډاکومنټ چې دی هغه فایل جوړ کړئ او دوی ته په ایمیل باندې سینډ کړئ. ډیره مننه. خوشحاله او آباد اوسئ.